أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ز الغلخان بن عماده چوارخیل کلی نتالو کلر کانسل چوارخیل مختی 2015 چی ان کانسل عبد الخیل نا منتخب سلاو ما ان شاء الله خپل کلی خپل علاقې ته تقریبا 2 کروڑ چاری کړی دي امور سماج کارکون او ان شاء الله پوزیشن نه ماشاء الله ډیر شدا ادا پیری و ان شاء الله کلی چی ویلج کانسل چی تقریبا 15 جنر سیپ تولار دي او ان شاء الله کامیابی به مای او ډیر په بار اکثر یې سره به ګټو مخالفین ډیر کوشش کوي لکه چې په 24 تاریخ ته واقعیا سلی او مخالفین خپل اترو زمونه ویستا خدای په ما بیا وکړ د شي پاره چې دا الیکشن نه د صبردار ان شاء الله ما به بیا وکړ او به ګناي در خاصونه مې کړی دي ما باندې به ګنا دا وصله ده ازو به الیکشن کوو هر حالات چې او ان شاء الله ګټه به اولاد چیرته یا لګول بجدا و کوم سیټ ده جان سیټ ته اولاد کوم ویلیج کو اصل اولاد چوار خیال تا چاره چوت خو ضلع کونسلر به مخ چه چوار چاره دی کړی دي تقریبا ما 2 کروڑ چاره کړی دي 2 کروڑ مخته دي چا منشور ده چا مقاصد دي چا غبکه ان شاء الله دي خپل کلی مشترا لقدری کلی دي چوار خیال بن خیال پکیر کړه دې درې وکړو چې ان شاء الله بیا د غسی چلنګ مخ چه جال بھی چاو کڑا او چارو ول بیا بدا کسے چاری کو انشاءاللہ ہی چوکن پاتا کیج پیغام دے چھتا دے خپلو عوام ووٹرانو دے پارا پیغام دے دادا چھ انشاءاللہ دا سے سڑا پاس کو چھ مختفارا بیا تا ستا چھ فنڈ را رہی آل تا دائے منگولی لگا ولا اسی او دائے چار کا ولا اسی او چھ خبر کا ولا اسی دائے سڑا ما پاس کو چھ دائے رمین روان چھ ادائے ووٹو تا ودر ایڈی چھ ما دخلا وکو پنجا در روپای دا خر چوک پلی کولا اسی علاقے مسئلے دے کومی کومی دی دا سے مین غٹے مسائل چھو گمی علاقے مسئلہ خمج دا دا غٹا مسئلہ مدا دا شام فان خواہ چھولے وا تو اس میں خیال چھا اگر شکار سا دا لکی شباز خیل روڈ دیر خراب تا لکا مجھتا دیر تکلیفی کبرانو نا اسی درے چلو رو گی دی بلکل مجھت لائن اس کلا برانو دا ریجی بیا مجھتا ٹکٹر چلو بیا پس مجھ جو کا ڈیلیوری کیسن اور اسی کچھان اسی مجھتا دیر تکلیف وہ مسائل حالے حالے شاہ جی صاحب تک پلا گو کا تو چوائی دے حوالے سر ما جی گل مرجان نام دا اور ریسنٹلی زد سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ نا ایز ایٹ کلر کو ریٹائر سن ہے ٹھیک ہو دے خپل زندگی چ می سروس سارا سارا سماجی کا ورک کرائے اور دا خو من کلی چ برائے راس پلا کر تلن چ سرکاری ملازم ہو خدا س می ہو گنا چ بادشاہ گھر ہو جوڑاول ب می نو موږ زه د سیف الله برادران تقریبا موږ ابا او اجداد راسې سپورټر یو چونکې دا همایون سیف الله خان د علاقې ډېر بې پناه خدمت کړی ده لکه مروت ضلع چې تر تر اوسه پورې چې 4 میگا پراجیکټس راغلي دي او واړه د همایون سیف الله خان مرحومې منت دي 30,000 برتیان د انور سیف الله کارکردګي ده او سلیم سیف الله خان چنن اسلام آباد چور مروت کی په سرکاری کورو چې پرات دي دا والد سلیم سیف الله چې دا هاوسینګ منیسټر صدا کاغه او نور ډېر بے پناه کارونه کړی دي ډېر طریقې اتی کارونه را کړی دي ټو ویلې را کړی دي تعلیمي ادارې را کړی دي او ان شاء الله ان قریب سوی گیس منصوبې را تا کوي جاجی دا وې چې برادرانو په چلور حلقو باندې کومې امیدواران درولې دي د حواله سره په دوه غچ تا چ خیالاتي پاس پسی پیل بسی وټ په ور کې شوک نه بیا کې وره ما خپل دا اندازه ده چې د سیف الله برادران داسې یو نظریاتي ووټ ته چې هغه کا پړانده لاس ورته چیږدي که نه دو هغه تکلیف کوي د دې مثالونه موجود دي په یوه دور چې موږ غلام الدین خان یو غیر معروف سړی ایم این ای جوړ کړی او ورسره ورسره مو داسې داسې ناظمان او هغه جوړ کړي دي چې هغه موږ خپل حیثیت نه کم حیثیت وه خو موږ دونه د دوه په وجه باندې نازیمان جوړ کړی دي نو د دوه ورکر ډیر مضبوط دي او ډیر هارد ورکر دي او ان شاء الله چې دوه چې اتفاقی د دوه جیت ته په اریال کې نو رنگ شي به دوه فیوریبل پاسیږي چې دوه حمایت چا سره یې هغه به پاسیږي دا یاد ولرئ سایو دا غتر باندې کو چې پی ټی آی چې کوم نه ټیکټو تقسیم چې کوم نه بالکل دوه نظر انداز کړه دې حواله تاسو چې وی وزي چې وایو په دې باندې دا انتهایی کمزور پالیسی دا د پی ټی آی یا د علی امین خان یا د جوهر خان چې دور ډیر زخمان چې دا ډیر کم سوچتا چې نن لکه مروت ته تقریبا 400 روپیو نقصان وسله دې د بوزه هشامی چې یاري شام خبر نن تا مخالفي سبب دی هغه
ملګری سیاست چې نه مستقل دشمن یا نه مستقل دوستی نو مطلب می داد چې داسې بد نه کول او دته به لار ورکول او پی ټی آی بنن مضبوطه و نن به قسم د چې درې واړه کاندیدیت په دې پی ټی آی پاسه ده خو کدو په من چې دا اختلاف دا ختم شي زخوان چې د پی ټی آی مشرانو دا ذمہواری جوړیږي چې هغه د میدان ته راشي دا مسائل دې حل کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ما نام صادق شاد از ویسی جان خیل تعلق لرم او زی خو مخشی سن 2012 سر لکه دا خنانانو سا علی عدالی کو خو ما چیری مخشی پلا وطونا ندی کلا اکڑی دا ما اول زلی دا او انشالله العزیز مرهونی مینا تا بجاری سا تا چه چورا پوری انشالله العزیز او مردی اشام خان انام الله خان فل سپورت دیشان خان کو او انشالله العزیز برپور کوشش بکو او هر جای بکو او انشالله الله په فضل کرم سره و دا جنت سیټ ویسی جنگ خیل انشالله اسلام انام الله خان ته ورکړو.